یو رور کړی دی وای چې جمعه ته پیاده تله او په سورلۍ باندې تله دا یو شان ثواب لري او کنه. یا سوال دیسې چې یو سړی په سورلۍ باندې منزل لی ځي، لکه ګاډي کې ځي، په سکوټر باندې ځي، په بل څه باندې ځي، هر قسمه سورلۍ چې ده ده ته هغه شان ثواب ملاویږي څوک چې پیاده ځي. الجواب دا خبره یاده کوي چې څوک چې جومات ته پیاده ځي الله رب العزت هغه له لوی اجر ورکوي په دې قدمونو اغستو باندې، او چې څومره دی د جومات نه لري دومره اجر ډیر دی، څومره چې د جومات نه لري دومره اجر ډیر دی. یو روایت کې راځي امام مسلم راوړی دی ابو هریره رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی ده: الا ادلکم علی ما یمحو الله به الخطایا ویرفع به الدرجات. تاسو زه داسې عمل ونښیم چې په هغې سره الله ګناهونه ختموي او درجې به د انسان اوچتوي. صحابه کرام وی ولی نه یا رسول الله، وی خایه موږ ته وی اسباغ الوضوء علی المکاره، په داسې وخت کې ښه اودس کول، ښه چاردام کول چې کول یې ګران وي، لکه په سخت ژمي کې یو سړی لګیا چاردام کوي او په ښه طریقې سره یې کوي. وکثرة الخطا الى المساجد، او جماعتونو ته ډېر قدمونه اغسته. وانتظار الصلاة بعد الصلاة، او د منځه نه بعد د بل منځه انتظار کول. دا درې داسې کارونه دي چې په دې سره الله ګناهونه ریجي او درجې د انسان بلندوي. نو دې حدیث کې سری دا مې دې دپاره وي: وکثرة الخطا الى المساجد، او جومات ته ډېر قدمونه اغسته. نو چې په سورلۍ باندې ځي هغه څه قدم اخلي؟ یو څو قدمونه دي چې پیاده روان دی، قدمونه د هغه ډېر دي، دې کې شک نشته. دا سړی مراد دی حدیث کې. خو یو بل حدیث کې راځي امام مسلم راوړی د ابو موسی اشعري رضی الله عنه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی: ان اعظم الناس اجرا فی الصلاه ابعدهم الیها ممشا فابعدهم. په خلکو کې چاته په خلکو کې چې به چاته ډېر اجر ملاویږي د منځه په باب کې، هغه هغه څوک دي: ابعدهم الیها ممشا، چې د لرې نه ورنه پیاده راځي، چې جومات ته د لرې نه پیاده را رواني. د دې خلکو اجر د هغو نه ډېر دی څوک چې پیاده نه دي راغلي. نو دا دوه حدیثونه، اگر که حدیثونه نور هم دي، د دو حدیثونو نه دا خبره واضح شوه چې کور چې دی د جومات نه لري، نو په هغې کې فایده دا دی چې جومات ته راتلو سره به ستا اجر ډېریږي، هغه په دې چې ته به قدمونه ډېر اخلي. ښه، قدمونه ډېرېده دي دوه طریقې دي. یو خو دغه طریقه ده کومه چې کور دی لري، دا خو واضح ده چې لري ځینې ته جومات ته راځي، خو قدمونه به ډېر اخلي. بله طریقه یې مواله، اوس دا وایي بای زموږ کورونه نږدې دي او بس موږ خو لاړو محرومه شو، نه. دویمه طریقه ته بله ښیم کنه. علما وایي قدمونه په دیم زیاتېږي چې ته جومات ته ډېر ځې راځې، په دیم زیاتېږي. څومه خیال ځای نږدې دی خو ډېر ځې راځي، نو چې ډېر ځې راځي د ده قدمونه ډېرېږي. لازم خو نه ده چې صرف هغه سړي ته دا فضیلت ملاویږي چې هغه لرې دی، لری دی دی که شک نیسی چی داگه قدمون دیر دی او اللہ بولا داگه اجر ورکی جگه قدمون دیر اخیل دری نرازی تا چی نیج دی ای مسلمانانو دیر زراز جماعت تا دیر چی جماعت تا زیرازی تا تم داگه اجر ملاوی گی
او یو حدیث کې در ازیما بیان کړم دی یوسف پیری په درسونو کې ابی بن کعب رضی الله عنه روایت ته او امام مسلم راوړی وی چې یو کسو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دور کې چې د دې کور د جومات نه چې څومره لري او د مسجد نبوي نه دومره د چا کور لري نه و، یعنی د ټولو نه لري کور د مسجد نبوي نه هغه دده و. عجیبه دا وه چې وکان لا تخطئه صلاه، او یو مونځ د ده نه نه دی قضا شوی نه پاتې شوی ده، هر منځ کې و مسجد نبوي کې. نو چا ورته دا ووي، یا ورته ده پخپله ووي لو اشتريت حمارا تركبه في الظلماء وفي الرمضاء، كثرت زان لدي اخر واغستي نو دشبي بدي تيروكي وبي سفر كي رازي بدلتا او بغرميكي اسانتيا بدتي ناغو تدوي تا سغدا خبركو زما دا ندر خوخاتي زما دا كور دي دمسي نوي بخواكي کسوکره ته دوی جراشه پلانیه دلته دل کور در کوم بالکل د مسجد نبوی سره به دیوال لگے دلې زمانه دی خو هل کوتی ولی و انی اريد ان یكتب لی ممشای الی المسجد، زدا غوړم چې دی جمعه ته در تک زما د الله ولی کوم مال اجر راکی و رجوعی اذا رجعت الی اهلی، او دا و پس کیدم الله مال ولی کی. خلقو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تدا قصو کرے چیزا پلانی دیسی ہو، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورتوی قد جمع اللہ لکا ذالک کلہو، اللہ تعالی دا طول را جمع کری دی، دا رات لدلمی صحابی او دا واپس لدلمی صحابی. تچی مسیح نبوی ترازی دا دیم تا اجر ملاوی گی، تچی واپس زید دا قدمون مشمار لیکی گی، نو سمرا اجر دا مگور دی اجر تا چه سمرت جماعت رتلو کی قدمون دی رکھلی واپس لو کی اللہ دل دی مجرد رکھے، لیکن جی دی جماعت نجی تا واپس کور تزی دام یو مشقت تی یو سخت دا چی تی تیرے. نو رب العالمین خو آگا ذات تی چی دا غیو نم دے الشاکر، بل نم دے الشکور، اگر دیر قدر کی دا بند دا عمل او زیکینا دا دیتا لأجر درکی. ذکر خود دی صحابی دا لری کور غورکو دا سنا دا نیجدی کورنا دا دی سواب دا گتلو دا پار. او حدیث کی رضی ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تی امام مسلم راوڑا دی من تطہر فی بیتی، وگو تکی دی سوک چی پا کور کی تحارت حاصل کی، یعنی او دس چاردامی ہوکو، ثم مشى الى بيت من بيوت الله، بيالار مشى مشي ستوي بيادل كوتوي او بيالار بيادل دا الله بكورنوكي او كورت، ليقضي فريضه من فرائض الله. ولار دا الله كورتا تيكم منزونا جي بيالار فرس كردي بيكي دي ومونس كولو دا بار. كانت خطوتاه احداهما تحط خطيئه والاخرى ترفع درجه. اجر تا گورا دے چی دا یو قدم اگدیو دا بلو چھتی، نو دا دی یو قدم سر تی گناری جی دا دی بل قدم سر درجو چھتی گی. نو چی تا دلری نجومات ترازی سمر اجر تا ملائی. نزکا حدیث کی دیسی مرازی امام ابو داود را وڑا دیو صحیح حدیث تا الحمدللہ، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی بشیر المشائین فی الظلم الى المساجد بالنور التام يوم القيامة. كم خلق چه پتیروكي جمعتونو لرازي پتیروكي جمعتونو تسلق كده رازي ما سوتنو سهر منزل، كم خلق چه پتیروكي جمعتونو ترازي دلتے مشائين تکوله ان داخل دي پیاد رازي. اگر کدی حدیث کی طول دن داخل دی راتلون کی اگر پا سورلی رازي و اگر پیاد رازي، سوک چی جمعتونو تا پا تیروکی رازی دل زیر ورکی دا قیامت پورز دا پورا رنا پا پولی سیرات باندی. نو دیسی دیر حدیثون دی بابرانا خبر دیر اگدشی، خود دی یو سو حدیثون دا خبر واضح شوا
چې مسلمان له پکار دي چې کوشش دې وکړي چې جمعات ته پیاده راشي په سورلۍ نه اگر که کورې لګلري الا دا چې معذوری سید عمر زیات دی بیمار دی یا مشقت پکې ډېر دی زه ډېر لري هیڅ خبره نه ده که نږدې مي ته راتلی شي په ګاډي کې او په سورلۍ باندې خو دومره ده چې اجر نه محرومه کیږي نو چې څو پورې ته جومات ته پیاده راتلی شي نو پیاده راځه بیماری عمر دې زیات دی بل څه عذر دی هغه جدا مسله ده او چې څه عذر څه مسله نه وي نو بیا پیاده راځه او ځان مه عادت کوه په ګاډي او په سورلۍ باندې د دې فضایلو نه علاوه چې دومره اجر پرې الله ورکوي د دې سره یو بله فایده هغه دا یاده کوي چې جومات ته چې ته پیاده راځې ستا بدن ته هم فایده میلاویږي او دا ځان له یو ریاضه ده یو اکسرسایز دی یو داسې کار دی چې دې سره ستا بدن هغه وینه پکې چلیږي بدن به دې سستي به پکې نه وي معده به دې برابري او ډېرې زیاتې فایدې دي په هغې کې نو د دنیوي فوایدو دینی فوایدو سره سره دنیوي فایدې پکې هم دي.